السلام علیکم ملګرو، خدای دې وکړي چې اوس مهال به راته تاسې ټول روغ جوړ او د صحت جامې به مو پر تن وي. ملګرو، یو ځل بیا زه احمد زیار د افغان ټیکنیکل ټیپس چینل له طرفه ستاسې په درنه حضور کې له یوې نوې ویډیو سره حاضر شوی یم. تمه ده چې ویډیو را سره تر پایه وګورئ او خوند ترې واخلئ. ملګرو، زموږ نننۍ ویډیو څنګه کولی شو چې له یو اپلیکیشن څخه دوه اپلیکیشنه پر یو وخت کې جوړ کړو. نو ملګرو، مخکې له دې چې ویډیو پیل کړم، که تاسې زموږ چینل ته نوي راغلي یاست نو زموږ افغان ټیکنیکل ټیپس چینل د سره سبسکرایب کړئ او ترڅنګ یې دغه د بیل علامه ووهئ او آل انتخاب کړئ تر څو چې موږ هره یوه نوې ویډیو اپلوډ کوو تر تاسې په یوه ثانیه کې در ورسیږي. نو راځم ملګرو، ویډیو پیلوم. بیا هم ستړي مشئ ملګرو، تاسې اوس مهال د سکرین پر مخ ګورئ چې ما له دغو پروګرامونو څخه دوه پروګرامونه جوړ کړي دي، بغیر له کوم پروګرام څخه، بغیر له کوم اپلیکیشن څخه. نو یوازې سیټینګ غواړي. ملګرو، یوه خبره مو باید په یاد وي چې یوازې پر لیکه پروګرامونو څخه کولی شئ چې دوه پروګرامونه جوړ کړئ. نور پروګرامونه نشي کولی چې ډبل یعنی دوه ترې جوړ کړئ. نو ملګرو، راځو چې څنګه کولی شو له دغو پر لیکه پروګرامونو څخه دوه پروګرامونه یعنی هر پروګرام ډبل کړو. نو له دې لپاره به تاسې راشئ سیټینګ ته. کله چې سیټینګ ته راغلی نو په ایډوانس فیوچر به تاسې کلیک وکړئ. نو کله مو چې په ایډوانس فیوچر کلیک وکړ، لاندې به راشئ، دلته لیکلي چې ډل میسنجر. نو په دغه به تاسې کلیک وکړئ. دلته تاسې ته ټول پر لیکه پروګرامونه راځي کوم چې د سکرین پر مخ انسټال کړي وي. نو ما په دغه لومړي سر کې له فیسبوک څخه یعنی دغه علامې مې ان کړي دي، له دغو څخه ما ډبل فیسبوک او میسنجر جوړ کړی دی، یعنی د سکرین پر مخ مې راوستی دی. نو تاسې کولی شئ چې له دغو اپشنونو په ان کولو سره دوه پروګرامونه د سکرین پر مخ راولئ. نو ملګرو، تاسې ګورئ چې دغو په ان کولو سره تاسې کولی شئ چې له یو پر لیکه پروګرام څخه دوه پروګرامونه جوړ کړئ. نو ملګرو، ما له فیسبوک، میسنجر، واتساپ، سکایپ، وایبر او ټیلیګرام څخه دوه پروګرامونه جوړ کړل، دغه مې ډبل کړل. نو اوس زه راځم، زه یې دلته لټوم چې رښتیا هم ډبل شوي او که نه. نو ملګرو، تاسې ګورئ چې دا د ویبر دغه اصلي ویبر دی او دغه هم ډبل. نو ملګرو، تاسې ګورئ چې واتساپ هم همداسې ډبل شو، ټیلیګرام هم همداسې او سکایپ هم. نو په دغه طریقه سره تاسې کولی شئ چې صرف پر لیکه پروګرام ډبل کړئ. نو دغه پروګرام هیڅ فرق نه لري له هغه پروګرام څخه چې له هغه پروګرام سره چې تاسې ډبل کړ. نو دا هم همغه فیسبوک دی، تاسې کولی شئ چې له همغسې فیسبوک پکې وکاروئ او دا هم میسنجر. نو کولی شئ چې په اسانۍ سره له یو پر لیکه پروګرام څخه دوه پروګرامونه جوړ کړئ او په یو وخت کې دوه فیسبوکه یا دوه میسنجره او واتساپ همداسې نور وکاروئ. ملګرو، دا وه زموږ نننۍ ویډیو. خدای دې وکړي چې د خوښې وړ مو ګرځېدلې وي. تر بیا چې زه احمد زیار یو ځل بیا د افغان ټیکنیکل ټیپس چینل له طرفه له یوې خوندورې ویډیو سره ستاسې په درنه حضور کې حاضرېږم. تر هغې مو په پاک رب سپارم. ښاد، آباد او بریالي اوسئ د یو سوکاله او سرلوړي افغانستان په هیله. تل دې وي افغانستان.